السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د افغانستان ملی لوغاړی نجیب تراکی پرون وفات شوی دی تاسو ټول ورته دعاګانې کوي الله پاک دې وبخي زما چینل سبسکرایب کوي ویډیو لایک کوي او د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کوي او موږ پاکستانیان ټول ورسره برابر شریک یو الله دې وبخي لوغاړو لپاره یو ډیر بد خبر و ځکه چې داسې یو لوغاړو چې اوس موږ سره کمی لوبو کې بشپږیزه کې ماتره شو زما بیخي یقین ناراضي ځکه اوس ما یو انډیوال سره خبره کوله مې بله ورځ موږ دوه سوه شپږ ویشت منډې به یو ځای چې پوره کې او اوس ګوره هغه زموږ منځ کې نشته نو دا ژوند داسې دی چې بالکل هېڅ معلومات نه کېږي پرون چې کله اکیډمۍ ته لاړم په کوم ځای کې به چې موږ دواړه کېناستلو هغه ځای خالي و ډېر بد ښکارېده افغانستان لپاره غټه ځای وه ټولو دوستانو نه هیله کوم ټولو مینهوالو نه په افغانستان کې له جګړې وروسته ډېر مرګونه ترافیکي پیښې اړوي خو بې غوري او قانون ته نه پام نه یوازې په لویو لارو د ټکر او مرګونو ترافیکي پیښو لامل ګرځي بلکې په ښارونو او وړو لارو کوڅو کې هم خلک د ترافیکي بې نظمۍ له شره خوندي نه دي نجیب ترکه په جلال آباد کې په یوې همداسې پیښه کې ژوند وبایله نجیب ترکه شاوخوا لس کاله په جلال آباد ښار کې په همدغه ملي اکاډمۍ کې تمرینونه کول هغه چې له ټینس د هر بار لوبې ته راغلی دی نو هر ورځ به همدغه اکاډمۍ ته راته په ځانې خوارۍ کولې او سخت تمرینونه یې کول چې وشي کولی د کرکټ په دنیا کې وځلیږي د کرکټ دا ستوری په همدې ولایت کې نه ویش کال وړاندې زیږیدلی و دوه زامن او دوه لوڼې یې درلودې او د کرکټ په همدې اکاډمۍ کې یې کرکټ پوخ کړ او ملي لوبډلې ته ووت کله به چې مثال چې د دوی به تمرینات لکه مثال زیات شول یا نیشنل ټیم ته به یې تیاریانې به یې ونیولې او ما ته به یې زنګ ووهلو چې ابراهیم ماما او زه نهه بجې یا لس بجې د ورځې زه درځمه دې اکاډمۍ ته او ته کوشش وکړه پیچونه تیار راته برابر کړه چې ما هلکان را غوښتي دي او دلته به زه پریکټس خپل پر مخ وړمه پوه شي او بس دغلته بس دلته به راتللو دغه زما یک لکه اته کاله وشو چې یعنی اتو کاله کېږي چې زه ورسره دلته لکه شناخت لرمه که نه ډېر ښه سړی وروره پوه شي نجیب تریکی د افغانستان لپاره دیارلس نړیوالې لوبې وکړې دولس شل ورځې او یوه یې یوه ورځنۍ وه ډیره تمه وه چې دا ځوان لوبغاړی به خپل ځای په ملي لوبډله کې غښتلی کړي چې وطن ته د بریاوو زیری راوړي خو ناڅاپه ځواني مرګی یې دا هیلې په سین لاهو کړې ذبیح الله رحیم زی بی بی سی جلال